څه ناڅه دوه میاشتې وروسته تر هغې چې امریکایي ځواکونو دا هیواد پرېښودو په عراق کې شخړې لا هم دوام لري. د امریکا د سولې د انستیتیوت غړی شان کین وایي د 2006 کال رادېخوا د تاوتریخوالي کچه ټیټه شوې، خو زیاتوي چې د ترګرو دوامداره بریدونه عراقیان سخت پریشانه کړي دي. هغوی غواړي چې د امریکایي ځواکونو وتل وویني، خو دوی په دې اړه اندېښنه لري چې د امریکایي ځواکونو له وتلو وروسته به څه پېښ شي. دوی اوس په خپلو امنیتي ځواکونو او یا په خپلو سیاسي مشرانو باندې باور نه لري. همداسې چې کین ذکر کړه، یوه ستونزه همدا ده چې د مارچ په میاشت کې د انتخاباتو اووه میاشتې وروسته لا هم عراقي رهبرانو تر اوسه د یو متحد حکومت په جوړولو نه دي کامیاب شوي. د 2006 کال د ټاکنو په پرتله اوس شرطونه ډیر زیات دي، ځکه ځینې عراقیان داسې انګیري چې کیدای شي دا به وروستۍ ډیموکراتیکه انتخابات وي. حتی که تاسو فکر وکړئ چې دا به امکاني کار وي، بیا هم په دې صورت کې چې امریکایان د هغه هیواده ووځي، نه غواړي چې د قدرت نه لرې ووسي. په سیاسي سیستم کې د اعتماد نه درلود په خوا کې هلته د نورو ګواښونو په هکله هم خبري رپورټونه شته. امریکایی رسنیز ریپورټونه وایي په عراق کې د سنی یاغیانو له لورې د نوو کسانو د استخدام ګرمه مبارزه روانه ده، او دا هم ویل شوي چې ځینې یې د امریکایانو متحدین دي چې د بیدارو شورا نومېده، اوس د القاعدې شبکې سره نږدې شوي. د دې شورا ځینې غړي هلته پخواني یاغیان دي چې د امریکا د اردو په پیسو او په راتلونکي حکومت کې د دندو ورکولو په ژمنو د القاعدې شبکې خلاف ودرېدل. خو شان کین وایي د سنی جنګیالیو نیمایي یې لا هم په حکومت کې ونډه نه لري. که چیرته تاسو د غیر حقیقي ډوله حکومت جوړیدل او دا امکان چې کیدای شي نوی حکومت د 2006 کال حکومت په څیر د کمرنګه سنیانو را جوړ وي، نو په تدریجي توګه ښکاري چې یو شمیر به یې خپل مشخص شرایط راغونډ او دریځ به ونیسي. د امریکا د بهرنیو چارو وزارت غړی میچل کاربن دا رپورټونه ردی چې ګوندې ځینې سنیان به یاغیانو سره مل شي. There is not support. دلته د یاغیانو ملاتړ نه کیږي. د دې سره سره چې د یو شمیر سنیانو د یاغي کېدو په اړه لیکنې کیږي، اول خو دا چې هلته یاغیتوب نشته، هلته پریشانی ده، ترهګري ډلې شته. خو دویمه دا چې موږ داسې شواهد نه دي لیدلي چې سنیان دې د حکومت او یا سیاسي پروسې پر ضد وسلې پورته کړي. خو کاربن دا ومنله چې کېدای شي د یاغیانو سره د یو شمیر عراقیانو یو ځای کېدل د یو ګواښ په توګه موجود اوسي. مونږ وکړای شول چې یو شمېر استخدام کړو، خلک یاغیتوب ته نه مخه کوي، خو که وظیفه ونه لري دا کار به وکړي. او د کار په برخه کې شان کین وایي په عراق کې امنیت په دې پورې اړه لري چې څه وخت نوی حکومت رامنځته کیږي او څنګه د قدرت واک پکې شریک کیږي. سید سلیمان اشنا، د امریکا غږ، آشنا تلویزیون، واشنگتن.